بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله نن پنځ شنبه د مرغوم 2 او د میلادی کال د دسمبر د 20 مده په فایل کې د خبرونو سر ټکی د निजामي محکمي او د امنیت مشران تورمینس غونډه د عملګرو ملتون الخات افغانستان د وګړو سره د مرستې د طرح تصویب او د اوکرين په شرق کې د اوربند لپاره حثی دا هم بشپړ خبرونه د افغانان اسلامي مراد د ریاست الوزرا سیاسي مرستيال مولوي عبدالكبير د سمنګان او لوشمیر علماء او مشرانو سره په داس حال کې چې د یاد ولایت مرستيال ولي مولوي عبدمنان اسلمي او د روی دواب ولسوال مولوي شمس الله شمشاد هم حضور درلود او قتل په دغه قتل نه کې چې په سفيدار مانای کې تر سره شو په پایل کې د سمنګان مرستيال ولي په خپل خبرو کې د یاد ولایت د امنیت د دا تضمین داډ ورک همدارا د سمنګانو د مسؤلین او متنفذینو د بلا بېلو مسایل په ځنګړې ډول د د ریسوف او روی دواب د سړکونو او د خلم تو اشقرغان او لسوالې دستونزو په اړه هم معلومات وړاندې کړل د دغه کتنې په پای کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستيال جمعنه وکړه چې له اړوندورګانو سره به همغه ټولو مسایل او ستونزو تا رسیدګي وشي ملې د فاو وزارت سرپرست مولوي محمد يعقوب مجاهد کورنوي 4 او سرپرست خليفه سراج الدين حقاني د استخبارات او د لوی رئيس مولا عبدالحق وسيق د निजामي محکمه رئيس مولوي بيدلاو دغه محکمه د دوو قاضيان مولوي سيداغا او مولوي محمد زهید خانزاده پښتون کې د مرکزی निजामي محکمه ګډه ناسته ترسره شوه د هماهنګي په مخ جوړه شوی دغه ناسته کې د निजामي محکمه رئيس ویل چې یا د محکمه د امیر ال منين دا خاص فرمان لمخه د شرعي نظام د تنفيذ د الهي احکام او د تعمیل او ټولنیز اصلاح د تضمین تام... په موخه جوړه شوې چې دوی باید اهداف په لاس تراوړو لکه لخپل ټول توان سره کار واخلي هغه زیاتکړه چې دوی بهتر نور لمخه د قانون په خپل ځان تطبیق کړي او عام خلکو ته د عدالت په پلي کېدو قناعت ورکړي ناستکه جننه شوي چې نظامی محکمه لوري صادری دونکو حکومتونه به اجرا کیږي او په پریکند چلند کیږي او پر وړاندې به هر ډول خند لمنځه وړل کیږي داملګرو ملتونو د امنیت شورا سر شور سر سر افغانان سره د بشری مرستو پریکړلیک تصویب کړ داملګرو ملتونو د امنیت شورا افغانان سره د بشری مرستو رسول پریکړلیک د راي پاکسريت سره تصویب کړ د پریکړلیک له اړمونو افغانانو سره د پراخه بشری مرستو په مخه د امریکا دولت لوري لیکل شوی او په تصویب شوی پریکړلیک کې د افغانان بشری بحران او په ځنګړې توګه د خړو کمښت په ګډون د اندېخنې څرګندولو په تراڅ کې ویل شوی له افغانان سره بشری مرستې او فاعلیتونه چې د بشري مرستو لپاره حل تټر سرکېګي د ملګرو ملتونو د اصول خلاف کړنه نه ده اخواد ملګرو ملتونو د امریکا لپاره د افغانستان لپاره د بشري مرستو درې نوې جوازونه صادره کړي دي د امریکا د بهرنیو چار وزیر انټونی بلنکن وايي دغه نوې جوازونه نړیوال سازمانونو ته اجازه ورکوي چې افغانستان ته په پراخه کچه بشري مرستي برابرې کړي دا یو بل خبر لمخه د کورنۍ چارو وزارت د ملګرو ملتونو له خوا د وزارت ته د پیسو د وڑانديز راپور راټ کړی دی ل د وڑانديش مرسنې راپور ور کړی او چې ملګرو ملتونو افغانستان کې د خپل دفترونو ساتنې لپاره د اسلامي امارات کورنۍ چارو وزارت 3 ملیون افغاني وڑاندیز کړی دی د کورنۍ چارو وزارت وایي چې تر اوسه د ملګرو ملتونو له خوا په رسمي توګه پدې اړه کوم وڑاندیز نه لتر لاس کړی تر دې وڑاندې رویټس خبري اجانس په ملګرو ملتونو کې د یو سرچینې له قوله ویلی ول وړاندې شې پیسې په راتلونکي کال کې د اسلامي اماراته غزواکته د ماش په توګه ورکړل شي چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ودانیو امنیت ساتي خو اسلامي امارات دا راپور ردوي د امریکا د بهرنوی چار وزیر ویلی چې دغه هیواد د مرسته شوی کرونا وکسین یو برخه افغانستان ته رسیدلیدا د امریکا د بهرنوی چار وزیر انټونی بلینکن په خپل ټوئیټر پاڼه کې لیکلید دغه محمولي په لیک سره دا د امریکا لوري افغانستان سره د کرونا وکسین شمیر درې 2 دری ملیون ډوز ترسیګي بلینکن ټینګار کړی چې دغه هیواد افغانانو بشردوستانه اړتیاوم لا تر تجمن د چي په دغه کې د ژوند ژغورلو لپاره خوندې او اسو رو واکسینونه چمتو کول شامل دي ورته مهال د افغانستان لپاره د امریکا زنګړی استاد ټام ويست ویلی د امریکا له لوري افغانانو سره سره مرسته شوی واکسین د در ټولنې دروختیا لپاره حیاتی دي دا اننګرهار ولایت د سیندیز حوزه رئیس سید افضل احمد هاشمي وایي چې د ووبو او برېښنا وزارت د حکومت پر بنسټي د دې ولایت د هسکمن ولسوالۍ په شابه کڼډو سیمه کې د یو بنسټوې کړی او ډیر ژر باید د جوړولو چارې پیل شي د دغه بن په جوړیدو سره به د ووبو د مديريت تر څنګ د هسکمن او شاوخوا ولسوالۍ خلک لپاره برېښنځ خبر برخمن او زورګون هکتار ازمکه به خړو بشي په اننګرهار کې داسې محل د ووبو د مهارولو دا اقدام کېږي چې اسلامي امارات پاتیر حکومت کې د افغانستان د اوبود مدیریت پر سرنګوال نیوکه کوي د اوو انرژي وزارت وایي چې تیر حکومت د بیغوري له عمله د افغانستان 500 سلنه کرنې ززمکه شاره پاتیده د امریکا او قطر د بهرنوي چارو وزیران د افغانستان په اړه غېدلې د امریکا د بهرنوي چارو وزیر انټوني بلینکن د خپل قطري سيال محمد بن عبد الرحمن آل ثاني سره د افغانستان د ورستوي تحولاتو او دی ولادي زيات یو شمير امریکايي وګړو د وټلو په اړه خبري اترې کړې دي په دې کتنې کې د امریکا د بهرنوي چارو وزیر له افغانستان د امریکايي وګړو د وستلو په برخه کې د قطر رول مهم بلللی او له هغوی استاینې کړې ده د دې دوړو هیوادون د بهرنوي چارو وزیران د محال دی یو موضوعات پاره خبرې کړي چې امریکا او قطر ترمنس مو د وړاندې هکړلیک کلاسلیک شو چې لمه خې بي قطر په افغانستان کې د امریکا ډیپلوماټیک استازولي کوي خود اسلامي امارات اړوند چارواکو د هکړه ناسمه بللې ویلې دي چې د نړي ټول هيوادونو باید د افغانستان سره مخ مخ ډیپلوماټیک اړیکې وپالي دا هم څوبندنی خبرونه دارو دا پا د دا امنیت او همکارۍ سازمان اعلان کړی چې د روسیا او اوکرين ترمنځ د سولې او اوربند خبرو لوپار ټاکل شوی پلاوی په خپل مذاکراتو کې د اوکرين په شرق کې په اوربند سره شوهېدي مسکو او کیف یو بل تورنوي چې ګواکې په تیر کې اوربند مات کړی دی د اوکرين په شرقي سیمو کې د ډیر وخت را هیڅ د اوکريني ځواکونه او روس پلاوی بلتون پال ترمنځ نه خت روانې دي چې باندي یو کال دمخه هم د روسي لملاتړه برخمون اوکريني بیلتون پال او اوکراینی ځواکونو ترمنس اوربند شوی او و خو ورستې میاشتو کې یاد اوربند ماته او نهته تودې شوی چې مارګجبلې هم لزان سره لرله د امریکا د ملي امنیت صلاحکار جيك سلیوان خبرداري ور کړې چې له ایران سره د 2015 میلادي کال د ټمی تړوند احیال پر رواني ډیپلوماټیکي هڅې بخای پڅو نه یو کې پايت اورسیږي سول سلیوان لا اسرایل د کتنې پټراسکي خبريالانو تعویل واشنگټن او متحدهان دي یو محلويش لمخله ایران سره پر اټومي موضوع خبري مختوړي نو موړي زیاته کړي یو مشخص انیټا نش پډا کولای خو د بندو دروازو تر شا د محلويش پړه خبري کوي او هغه به اوګدی نوي هغه پدې اړه چې د خبري په څومره وخت دوام وکړي د پختنې په جواب کې ویل چې څو اونۍ د امریکا د ملي امنه سلاکار د دا سرګندون داسې محل کوي چې ویل کیږي د اوتريش په پلازمینه او یا ناکه د ایران او د نړۍ د قدرتونو ترمنځ د 2 متر اون د احیاله لپاره خبرې پدسی مختزي دا بلغاریه صدر اعظم او دفاع وزیر دغه هیوا ته ناتو زو وكونه د احتمالي استول په ارتباط سرګندونی کړيدي د زینو راپورونو لمخي ویل کیږي چې دا زو وكونه د اوکرين پولي ته د لسګو ضرر روسی عسکرو په جواب کې خایي ځای پر ځای شي بلغاریه چې د پخانی شوروي اتحاد په وخت کې د وارسا پکت غړې و په 2014 کال کې ناتو غړې شو ته موحترم لیډونکو اوریدونکو زموږ د خبري ټولګه په همدې ځای پیدا رسیدګي تربیه خې چارې لوې الله مو ملشه